नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या बनी इस्राईल अज़्कुरू निअमती अल्लती अन्अमतु अलैकुम व अन्नी फ़द्दलतुकुम अलल आलमीन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एहसान और इनाम दे चिमूल नास तख्फल कलाम ल नसीब का बयान द तफसीर द सूरह बकरी शोरो चिपागी की द अवलना ज़िक्र द मोमिनान व दाग़ी औसाफ आग़ बयाने दल ब्या दाग़ी हुक्म द दुनिया और हुक्म द आखिरत बयान को और पसे ब्या द दुए में डली सिफात और दाग़ी हुक्म दुनियावी उखरवी दगशान ब्यार द्रे में डले दाग़ी बयान दाग़ी हुक्म दुनियावी और उखरवी ब्या दावद तौहीद अगे ज़िक्र कोल द यविश्तम आयतना और दलाइल ज़िक्र कोल प मसला द तौहीद बाने चे अल्लाह तासु पैदा करी द निश्न इश्त करी दगरंग मनाफी दज़मकी दाय तासु लगरजूली मेवे दल दरकई नुफला तजअलू लिल्लाहि अंदादा दा अल्लाह सर बल सोक शरीक आगा मगर जवई ब्या जवाब दे और शुबहेव और सदाकत द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अगे बयानोलो याद कैफ तकफुरून बिल्लाहि व कुंतुम अमवाता ददीज़ ने बयान द नेमतुनु कोलो चे द निश्न मिश्तकड़ी टूल द दुनिया मनाफे आम तासु लगरजूली स्तासु निका आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अगम मसजूद द मलाइकु गरजोले स्तासु द निकन लग़ज़िश और ख़ताई ते शवे वा दाग़े माफ़ी अगम वलकड़े वा उसनंद देज़न द आयत नंबर 47 दाग़ीन बयान कई द खिताबात सित्तौ दशपगु खिताबात दाग़ी बयान कई दया बनी इस्राईल अज़्कुरू निअमती अल्लतीना अवल खिताब पागी के बयान द अतन निअमतुनु कई और दगशान द दो आज़ाबुनु कई चियौ निअमत दा तासुल निजात मिन अलफ़िरऔन द फ़िरऔन न मिदल अखलासे दर कड़ो दगशान बल निअमत ज़िक्र कई चे आफ़ु आन शिरक तासु न शिरक शवे व दाग़ी न मिदल सोका माफ़ी अग़म मिदलौका निजात मिन अलफ़िरऔन दा ज़िक्र कई व इज़ नज्जयनाकुम मिन आल फ़िरऔन यसूमूनकुम सूअल अज़ाब तगशान आफ़ु आन शिरक चिता सुलमा द शिरक ना दाग़िब द नशव व नाग़ माफ़ी मिदलौका ब्यादरेम ने अमद द अताउ तौरात तासुलम द ज्वंद तेरवलो यौ कानून और दस्तूर अग़म दल दरक
بل نعمت ذکر کئی عفو عن القتل چې تاسو الله پاک سزا هغه در باندې مقرر کړی و د قتل نو دا هغې نه الله بچ کئی. پنځم نعمت ذکر کئی حیات بعد الممات. تاسو نه د خپل پیغمبر نه نامناسبه تپوسو کو نو مړه شوئ بیا درله الله پاک ژوند هغې دله درکړ. شپږم ذکر کئی تدلیل الغمام. الله در باندې بطور سوری پتا سو باندې سره ولېږه وریځې در باندې راولېږلې چې هغې در باندې سورې که. بل نعمت ذکر کئی انزال المن والسلوى. الله در باندې تورنجبین او دغه شان مړزان دا دل الله راولېږل. اخیره نعمت ذکر کئی انفجار الماء من الحجر. د ګټو نه دل الله اوبه روانې کړي. نو دا ټول احسانات د دې الله پاک څه کوي تذکره هغې کوي د انعاماتو د هغې تذکره هغه کوي او بیا د دې خطاب هغه ختمی په بشارت او په تخویف سره. مخکې هم داسې الفاظ اگر آغلیو چی یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی انعمت علیکم. دیزے کے بیا اعادت آغا الفاظو آغا وشوا او دای دوباره راڑو د وجه د بعد عهدنا د وجه د زمانی د لروالی نه د دې اعاده هغه وکا او دوباره ترہیب او ترغیب ذکر کئی. اللہ پاک فرمائی یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی انعمت علیکم. اے اولاد یعقوب علیہ السلام یاد کئی نعمت زما آغا انعمت علیکم چے احسان میں کڑو پتاسو وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ او زچیم فضلتکم ورکڑیم یی تاسو علی العالمین پا خلق د زمانی خپلی. اے اللہ پاک د دیس ذکر کئی پا دی بانے غخپل احسانات ذکر کئی. اللہ وی تاسو ما ورکڑی وی علی العالمین پا خلق د زمانی خپلی. اے دا د خلق د زمانی ما نزک کو کدی ډیرم غرشی خدا اللہ د نبی دا خیر امت دا د ټولو نه بهتر امت ته. لکه څنګه چې الله وی چې کنتم خیر امت اخرجت للناس تاسو بهترین امت یی. تاسو الله د بیان د پاره د دعوت د پاره را لېږلی یی. نو دې ځکه الله وی چې ما تاسو له غوړواله درکړو علی العالمین په زمانه د مخلوقاتو اے په خلقو د زمانه خپلې. زوګور سوره دخان وګورا سوره دخان سلور سلوختم نمبر سورت دے آیت وګوره 22. اللہ پاک فرمائی وَلَقَدِ اخْتَرْنَاهُمْ عَلَىٰ عِلْمٍ عَلَى الْعَالَمِينَ. اللہ وی مونږ دی غوره کړیو د وجه د علم نه په مخلوقاتو. اے د دی د غوره والی وجه الله وی دا دی اولی غوره د دی وجه نه چې دی سره علم. ولقد اخترناهم علی علم علی العالمین. دغه شان وګوره سوره آل عمران اللہ پاک ترغیب ذکر کئی. اگورا آیت یو سلسم
اللہ پاک فرمائی کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. اللہ فرمائی یی تاسو غوره امت وباسلی شوی د پاره د پایدې د خلکو. تأمرون بالمعروف چې حکم بکوي تاسو په نیکۍ باندې، وتنهون عن المنکر من کوي به خلق د منکراتنا د غلط رسوماتنا د شرکیاتنا. نو ګور الله پاک امت لسویلې غوره ول ویل دي. نو دا که غورو نو دا خپل خلقو په زمانه باندې دی غورو، د زمانه چې ردی کم خلقو په غی باندې دی غورو. دای چې دینو دای اوسم دا وای چې مونږ سيو غوره په امتونو کې مونږ یو، او ای اصل او د خلقو اطلاق چې په سبانی کیږي اخو مونږ یو. وای دا نور چې څومره خلق دې په دې دنیا کې دا ټول وای دا زمونږ د پایدې د پاره پیدا دي، دا زمونږ خدمتګاران دي. هغه وای د دې مثال کافر وای د دې مثال د عام خلقو، یهود وای چې د دې مثال هغه د ګډو بيزو دي. زمون خو هدا کچره دا ګډي بيزي مون ساتونو ساتوي، که خوراک لمړو کیږي نو خروبه، که خرڅو نو خرڅو به، که حلالو نو حلالو به. هغه وای اصل انسانان هغه مون یو، دا نور خلق د زمون د خدمت لپاره پیدا دي. او نن سبا وی دی لنوم دا العلماء، عربی کې العلماء نوم دا ولا غستل کیږي. چې دی وی چې د عالمگیر حکومت دا هغه اختیار هغه صرف مونږ لده چې په ټول عالم باندې به مونږ سکو حکومت وکړو. او د مسیح منتظر دا هغه مونږ له انتظار دی چې کوم مسیح منتظر دی آب راضی دا هغه په قیادت کې به مونږ سکو جنگ بکو، دا دنیا ټول دا به مونږ فتح کو. نو الله پاک دې کې دا وای چې دای غوره خلقو خود دای غورواله هغه دای برقرار پاتې نکړ. کچره دای په نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې ایمان راوړې وې نو چې د دای کم غورواله او هغه غورواله د دای به برقرار پاتې شوی. او زه په قرآن کریم د دای غورواله یې ذکر کړی دی. د دای غورواله دامو د دای فضیلت په سبانه او بکثرت ارسال الرسل، ډېر انبیاء هغه په دای کې راغلي دي. دغه شان نور چې د دې کوم معجزات دا غي ذکر هغه روان دي. نو الله پاک فرمایي یا بنی اسرائیل اذکروا، اے اولاد د یعقوب علیہ الصلات والسلام یاد کئ نعمت زما آغا انعمت چې احسان میکړو پتا سو انی فضلتکم او ما ورکړی تاسو علی العالمین په خلق د زمانه خپل باندې. واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا، او یریږي یوما دا عذاب دا غورزنا لا تجزی نفس عن نفس شیئا چې بدله بنشي ورکول یو نفس نیک د یو نفس بدکار د طرف نشي اند زره برابر. ولا يقبل منها شفاعت، او قبول بنکړي شي د نفس بدکار نه شفاعت س قسم شفارس. ولا يؤخذ منها عدل، وا بنغست شردن سجرمانه. ولا هم ينصرون، او نه بد د امداد وکړي شي. نو دې کې الله پاک ذکر د دې کړه ده. دغه شان نور آیاتونه کې امدادي هغه ترهیب هغه الله پاک ذکر کړي، یره ور کړي زورنا هغه ور کړي دا. اوس برابر شو. اللہ پاک فرمائی اے دیزے کم دادی اللہ پاک فرمائی چی پا آغا ورزبانی بد چا شپارس آغا بچا لکار نور کئی. ام پا دی صورت کے رستو گورا
آیت وګوره یوسل دویشتم درویشتم. اللہ پاک فرمائی یا بنی اسرائیل اذکروا، اے اولاد د یعقوب علیہ السلام یاد کئی نعمت زما غچ کړه مې پتاسو ما ورکړی تاسو علی العالمین په زمانه د مخلوقاتو. واتقوا یوما، او یریږئ د عذاب دا غورزنا لا تجزی نفس عن نفس شیئا، چې بدله به نشي ورکول یو نفس نیک دی یو نفس بدکار د طرف نظر برابر نه به قبول شي ردی نه سپیدیا. نو یا الله پاک دې ځای کې ذکر د دې کړی چې په هغه ورځ باندې به دی لسی اے د یو بل په ځای باندې به بدله هغه به نشي ورکولی نه به د دی شپارس قبلیږي. الله وی ولا یوخذ منها عدل، وا به نغستی شي ردی نه عدل څه جرمانه څه فدیه، ولا هم ینصرون، او نه به د دی امداد وکړی شي. نو دا ولا الله پاک زورنه هغې ولا ذکر کړې ده. زدغه شان وګوره سوره لقمان وګوره، سورہ لقمان 11 نمبر سورت تے. آیت وګوره 3. اللہ پاک فرمائی یا ایہا الناس اتقوا ربکم، اے د تمام دنیا خلقو یریږئ د خپل ربنا. واخشوا یوما لا یجزی والد عن ولده، او یریږئ دا خطرناک رزنا چې بدله به ورنکي یو والد یو پلار عن ولده د خپل بچینا. ولا مولود، او نه بچې به بدله ورکي عن ولا مولود، نه بچې به د خپل پلار نه بدله ورکي. اے جاز عن والده، چې وی دې بدله ورکوونکې د خپل پلار نه. الله وی په هغه ورځ باندې به هر انسان له خپل عمل په کار راځي. د دې وجنه و یقینا آئے گا وہ دن کہ جب محشر بپا ہوگا، یقیناً آئے گا وہ دن کہ جب محشر بپا ہوگا، وہاں نہ باپ بیٹے کا نہ بیٹا باپ کا ہوگا. یقیناً یو داسې وخت به راځي چې په هغه ځای کې بسی نه به د پلار بچے پکاریږي نه به د بچی پلار پکاریږي. وہ دن ہوگا کہ گھبرا جائیں گے جس میں پیغمبر بھی، جلال حق کا طاری سب پہ اس دن دبدبا ہوگا. دا بدا سے رضی چې انبیاء بم پاغي کس کیږي یریږي با، ځکه چې د الله پاک هغه سبی د جلال دا غي نه بپکې یری. خدا بیٹے گا جس دم عرش کی کرسی پہ محشر میں، وہ دن یوم سزا ہوگا وہ دن یوم جزا ہوگا. پکم عرض بانی چې الله پاک بہت پا کرسی بانی سکیگی پاغی بانی بکینی نو آغا ورز بانی مجرمان لبد آغی دو جرم سزا ورکی، او چې کم متقیان دینو آغی لب بدل ورکی. آخر کوئی اگر اللہ نے محشر میں بخشی مجھ کو گویائی، وہاں میری زباں پر نغمہ حمد و ثنا ہوگا. نو آل تک بم زما پا جببانی دا اللہ حمدن بئی، دا اللہ دا حمدن او دا تسبیحات دا غی ذکر بئی. زدغ شان اگور سورہ انعام اگورا، اگور سورہ انعام او یایم نمبر آیت اگورا. اللہ پاک فرمائی وَذَرِ الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَعِبًا وَلَهْوًا، پرید آغا کسان چی اینی ولد دین خپل لوب او ابس، وغرتهم الحیات الدنیا دوکا کی چولی دی جئی جوان دنیاوی جوان دنیا. پن ورکا پدیوانی ان تبصل نفس بما کسبت،
دا چې گرفتار بشي او نفس رسوا بشي دا چې هلاک نشي او تن په سبب دا هغه چې د کړي یا دا چې رسوا نشي گرفتار نشي لیس لها نشتر دے نفس دا پارا من دون اللہ علاوہ دا اللہ نسوک دو سو نشپارسی اللہ وی وَإِن تعدل کل عدل لا یؤخذ منها کچرت دے پیدیا ورکی پورا پیدیا نوابا نغستے شیردنا نو گورا دے دے کم اللہ ذکر دے کڑ چردی نب پیدیا نکبلیگی دا شان پا نور صورتون کم اللہ دے ذکر اغے کڑے دے زا اگورا سورہ آل عمران اگورا آیت اگورا 91 نمبر آیت اللہ پاک فرمائی ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار فلن يقبل من احدهم ملء الارض ذهبا یقیناً آغا کسان چی کفر کڑے او مڑشو دی وهم کفار او دی پا حالت دو کفر کے اللہ وی فلن يقبل من احدهم ہرگز قبول بنکڑے شید یو تند دینا ملء الارض ڈکا پک ازمکا ذهبن دسرو زرو ولو افتدا به اگر که پیدیا کی ور کئی دی لرا اللہ وی کبیا دا ټول ازمکا مال ڈکا دا فیدی راڑی اللہ وی بیا بیمتنا قبول نکما نو دیزے کم اللہ پاک ذکر دے کڑے چه واتقو یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا اللہ وی او یری گئی دا عذاب دا غورزنا چه بدلب ورن کی یو نفس نیک دا یو نفس بدکار دا طرفنا قبول بن شردین سفارس نبا واغست شردین عدل سجرمانا تفسیر ابو سعود پاغی قاضی ابو سعود رحمہ اللہ فرمائی چه دا آیت کریمه چه دنو دا خاص پچا پوره ده پا کافرو پوره ده پا آغا چا پوره ده چه دا غی عقاید آغا غلطی ذکر چه نصوص آغا دا دی پا بارک راغلی دی چه دا اللہ پا دربار کی پا زور بان اخلاص والشفاعت قهریه آغا سوک نشی کولے البتہ ہر چه مومنان دی موحدین دی نو دا غیبم شپارس قبلیگی او دغه شاندائی پا بارک بم شپارس اغا با کول شیو کیگی با نو ایدا آیت چه دن و ایدا دا چا پا بارک خاص تے دا کافر پا بارک دا خاص تے بل علماء ذکر کئی شیخ عبدالجبار صاحب اللہ دی والا عمر کے برکت واچئی اغم پا تفسیر فتح الرحمن کی دالی کلی دی چه پا دنیا کے دا انسان دا خلاصی دو دا پارا یو سولاری دی پاغی کی دا کل کل یو مجرم دا اغا پا زیبان غیر مجرم اغا ولوی تسو کما دا پا زیبان ایسار کا او دے پریدا نو اللہ وی لا تجزی نفس عن نفس شیئا نو دا غلارم ولا بندک دویم دا چی کل کل دیو انسان دا اغا جرم سی اغا دیر زیادی خو یو غٹ سڑے راشی معتبر سڑے راشی او شپارس دا اغا پا بارکیو کی نو خلق وسر پریدی اولوی زبس ماپ کڑے موئی نو اللہ وی ولا یقبل منها شفاعہ درم دا او دا تقریباً اس عام دا شید خغٹ جرمو کا ہو چی پیسی دا سرائی نو بیام دے سکی را پریدی دی نو اللہ وی ولا یوخذ منها عدل سو جرمانہ اغبم پا آغازے کی نقبلیگی نو دا بخنی اغا طول لارے اغا ولا اللہ پاک سکی اولا بندی او دیزے کہ اللہ پاک واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا اللہ پاک بیان دا یری کڑے دے چی پزان کے صبر راولا مز پزان کے دا مز پابندی راولا لکہ مخ کی چی اللہ فرمائی واستعینوا بالصبر والصلاة نو اللہ مخ کے ذکر دا مز او دا سو کو دا صبر کو چی دا غدوہ پزان کے راولا عقیدہ زان لسمک نخلاص بشی
او کته چې مونږ د انبیاء او اولاد یو غره په نسبونو باندې خلاصېدل هغه نشته دی نبی علیه الصلاۃ والسلام هغه ذکر کوي چې د الله نه یو انسان هغه په خپل عمل باندې نشي خلاصېدی نو دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام له ویل شوی ولا انت یا رسول الله اے دا الله نبی تم په خپل عمل نشي خلاصې دے و یا زم نشم خلاصې دے الا ایتغمدنی الله منه بفضل ورحمه مگر چې الله ما په خپل رحم په خپل فضل باندې ما پټ کی ما د عقیده وجه خلاصې نو زب اخلاص شم غنه زنه شم خلاصې دے نو دیزه کہ اللہ پا کامل طریقے سر یر اللہ ورکا چی لا تجزی نفس عن نفس شیئا وی دو کلال پا زیبانے بداغ خر اغل بداغ نور کئی داغ بچال ور کئی امدغ کلال لب ور کئی نو دیزه کہ اللہ ہوئی چی دا بنی چی گنی گناہ دی یو کڑی مجرم دی مونگ پریدو او دا مجرم پا زیبانے دی مونگ سوکو دا بلچانا داغی بدلا اغدی تیوالو او دیده کہ اللہ ذکر اغدا کل چی لا یقبل منها شفاعه اصل مسئلہ اگر روان دو عبدون و چی مونگوی دا ما قبل چی کم آیاتونو نو اغدا مسئلی دو عبدو دا پارا بطور تمہید بطور مقدمہ ذکر کی دل نو اصل مسئلہ دو عبدو کا اغد امن لنو کامیابی کدی او نمان لنو بیا دیزے کہ ذکر دا دید دا کم چیر دا ترہیب ہوئی چی بیا دا غورز دا عذاب نو یری گا چی اللہ ہوئی نبا پکی او نفس بل نفس لبدلور کئی نبا شفارس قبلی گی او نبا سجرمانہ قبلی گی وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَا اے دیدنا اللہ پاک خطاب ذکر کئی پدی کے بیان دا ات نعمتنو کئی دا دو نقمتنو کئی دا دو عذابنو کئی اللہ فرمائی وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَا کلچ اخلاص من کئی منتاسو من آل فرعونا دا فرعون یانونا یسومونکم چی رسول تاسو لسوء العذاب ناکار عذابنا یزبحون ابناءکم چی علالول ابناءکم زامنستاسو ویستحیون نساءکم بے پردے کول بے نساءکم زنانستاسو وفی ذالکم پدی نجات ستاسو کے بلاء احسانو من ربکم دا طرف درب ستاسو نا عظیم لوی احسان اینو دیزے کہ اللہ پاک ذکر دا سکڑے دا اول نعمت کڑے چی نجات من الفرعون اللہ دل دا فرعون نخلاصے در کڑے دے او علامہ آلوسی رحمہ اللہ پا تفسیر روح المانی کی دیت سر لکی چی مخ کی اللہ پاک دا نعمتونو دا آغی اجمالی ذکر آغا اللہ کو چی یاد کئی نعمتی اللتی انعمت علیکم نو اس دا دی آیت کریمنا وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ نا اللہ دا آغی تفصیل آغی شورو کو اس اللہ پاک دا نعمتون ذکر کئی او دا دا دی دا پارا چی دا احسان تقاضا آغا احسان دے چی تا سر چا احسانو کنو تالا پکار دا دا چی تبم دا آغا سر سکے احسان با سرکے لکا مونگا ویلیو چی الانسان عبد الاحسان انسان دا بندہ دا احسان دے نو اللہ پاک اغا خپل سے ذکر کئی نعمتون ذکر کئی اول نعمت دا غی بیان کئی چی فرعون اگر لگے دلے او تاسو ذلیل کڑی وی ستاسو اولاد اغا بے وجلو چی کم ستاسو لونا بینو اغا بے جواندی پری خو دی او دیزے کہ علماء یو بل توجیم کئی چی اغا دا چی ستاسو زنانا اغا بے کتی دا دی وجنا چی دی سدی وقت حمل آئی نزدو دے کنا بے پردگی دا زنانا استاسو آغا بے کولا نو اللہ وی ما تاسو دا فرعون نسکی دا آغا نا مخلاص کئی اس وجہ سوا چی فرعون آغا دا بنی اسرائیل اولاد دا آغای معشومان آغای قتل کول
نو یو وجه خو بعض مفسرین هغه نقل کوي چې فرعون هغه خوب ولیدو، نو د هغې د تعبیر د پاره نجومیان هغې له ووی چې تاسو ماله د دې تعبیر هغه راله وباسئ. هغې وله جواب کې وی چې د دې تعبیر دا دی چې الله به په دې بني اسرائیلو کې داسې یو ماشوم داسې یو کس به پیدا کوي چې د هغه د وجې نه به ستا بادشاهت هغه به ختمیږي. نو وایي د هغه ورځې نه پس د څه کول د بني اسرائیلو اولاد وجل هغې شروع کړل. خو دا وجه چې ده نو دا ښه وجه نه ده، ځکه چې راځي په احادیثو کې چې څوک نجومي له راغې وصدق بما قال فقد كفر بما نزل على رسوله محمد صلی الله علیه وسلم. یو کس نجومی لراغه او بیا چې هغه سوی د ول داغي تصدیق مکو، نو د الله په نبی باندې سو کو کفر یو کو پاغه دین باندې چې کوم الله په خپل پیغمبر باندې را لېګل په محمد صلی الله علیه وسلم. نو په دې توجیه کې هغه تصدیق د نجومیانو هغه راځي. د دې وجنه تحقیقی وجه چې هغه حافظ ابن کثیر رحمه الله هغه ذکر کړي، هغه دا ده چې ابراهیم علیه السلام هغه هجرت کولو وسره حضرت سارا رضی الله تعالی عنها وسره وا. وې د فرعون نیکو او هغه ځان لدا یو قانون جوړ کړو چې داغه په علاقه باندې وسوق د زنانه سره تلل، نو دا هغې به څه کوله بېعزتي هغه به کوله، بعضې به د خپل ځان سره څه کولې غلامانې کولې به دغه شان وینځې یا به ترې جوړولې. ابراهیم علیه السلام سره د بیبي نه هغې ودرولی دی او د هغه قانون هغه داو وایي که به یې ولوي چې دا را سره رور دی سړی به نو به یې مړ کولو، نه که چېرې وي به چې رور مې ده نو بیا به یې غږ نه کوو، که د خاوند څه به یې وي نو به یې څه کوو مړ کوو به. و ابراهیم علیه السلام خپلی بیبی لوی که تپوس د نه کوي نو وله ووایه چې دا زما رور دی، ځکه هر مسلمان د بل مسلمان څه دی؟ رور دی. المسلم اخو المسلم، مسلمان دا رور د مسلمان دی. نو چې دا ورغلی ده اول ته کې هغه غلطه اراده هغې کوله، نو هغه الله پاک ونیو او ځمکې خپل ځان سره جوخ کو نه یې پرېښو. دی له ویلي ته ماله دوا وکړه، دعا یې وله کړې ده، هغه بد شوی دی، بیا هغه اراده کړې، بیا دغه شان الله پاک هغه نیولی دی. وایي خپلو خادمانو له وی چې راشئ دا مو راله لا څه دي، دا لا څوک راغلي دي او څوک مو روستی دي. د هغې نه پس بیا یې وله د خدمت دپاره حضرت هاجره رضی الله تعالی عنها هغې م ورکړې ده. په دغه بېعزتۍ باندې اگر که بېعزتي شوې نه ده خو اراده د بېعزتۍ شوې ده. په هغې باندې د ابراهیم علیه السلام بیبي خفه وه. ابراهیم علیه السلام ولوی مه خفه کېږه، الله به ستا په اولاد کې داسې څوک پیدا کوي چې د ده دا بادشاهت د دی دا بادشاهت دا به ستا د اولاد د وجې نه الله ختموي. دغه خبره دا وخت په وخت باندې را روانه وه چې کله فرعون له پته ولګېده نو هغه څه وکړو، وجل د بني اسرائیلو د اولاد هغې شروع کړل. نو په دې کې د نبي د یو قسمه معجزې ذکر دی، نو دا وجه بهتره ده د ما قبل وجه نه د مخکینۍ وجه نه. نو الله پاک فرمایي وفي ذلكم بلاء من ربكم عظیم، پدی نجات ستاسو کی بلاء، پدی کی امتحانو، پدی کی احسانو، من ربکم د طرف در رب ستاسو نا عظیم لوی احسان. اے اللہ وی د دشمن نه مې بچ گئی، د ذلت نه مې بچ گئی، دا در باندې زما یو ډېر عظیم الشان احسانو. بلاء کله په معنا د احسان راځي، کله په معنا د امتحان راځي. زه وګوره سوره صافات
سورہ صافات و درشم نمبر سورت دے آیت اگور یو سل شپگم اللہ پاک فرمائی قد صدقت الرؤیا انا کذالک نجزی المحسنین ان ھذا لہو البلاء المبین یقیناً دا امداد آزمائش کارا امداد کامیابی کارا اے ابراہیم علیہ السلام دا اللہ دا رضا دا پار اخپل ملک پر خودل دے دا ابراہیم علیہ السلام زوے اسماعیل علیہ السلام دا اللہ دا رضا دا پار اخپل زان چاڑی لگزار کڑے نو چکلا اللہ پاک امتحان پہ کڑے دا دین و بلکم لوی امتحانی اے جی او انسان اگر آلگی او د خپل بچی چې کوم د بچی سره د انسان ډیر زیات مینه او بیا ډیر الګي او هغه بچی سملې د وجه د حکم د الله نه د پاره د الاله ولو نو واقعي چې دا لوی احسان عظیم احسان دی عظیم سو امتحان دی ځکه سوره صافات کې په معنا د امتحان زه وګوره سوره انفال وګوره سورت دے اتم آیت اگور واللسم اللہ پاک فرمائی فلم تقتلوہم ولكن اللہ قتلہم وما رمیت اذ رمیت ولكن اللہ رمام ندی وجلی تاسو دی ولكن اللہ قتلہم لیکن اللہ دی وجلی وما رمیت اذ رمیتا تان دی رسول شگسترگی دا کافرانو لا اذ رمیتا کلچتا دا وشتی ولیکن اللہ رما لیکن اللہ او رسول دا اللہ سترگو دا کافرتا لیکن اللہ او رسول سترگو دا کافرتا ولیبلی المؤمنین منہ بلاء حسنا او دی دا پارچ اللہ اوکڑی پا مومنانو بانی دا طرف اخپلنا بلاء حسنا انعام ہستا نو دا اللہ پاک اغا ذکر دیزے کہ دا بلا دا راغلے پسو دا احسان پا مانا بانی راغلے دے او دی دا پارا چی اللہ امتحانو کی پا مومنانو دا طرف اخپلنا انعام یا دا سوائے امتحان حیستا نو دا ذکر دا دید چی دا پا مانا دا احسان دا آغی بانی راغلے نو دیدے کہ اللہ پا بنی اسرائیل بانی اخپن انعامات اغا ذکر کئی دا بنی اسرائیل چیو دا دی خپل وطن اغا شامو بیا دا یوسف علیہ السلام پا دور کے دی راغلی دی آلتا دی آباد شوی دی او بیا دی آلتا دیر شوی دی دا دی وجنا فرعونیان دا غی دی سر پا دی وجم و سر یونا لگی و چی دا ہو مہاجر دی دا بل زین راغلی دی او دی زی کس دی دیر شوی دی زیاد شوی دی نو قسمہ قسم تکلیفونا آغے والا رسول اوسم فراعنہ فرعونیان دا دی امت آغا اوسم شتا چاگئی ہر قسم تکلیف مسلمان لداغی دا رسولو داغی کوشش ولکی لکہ دا اس زمانی انگریز آدھا دی وقت غٹ فرعون دے مسلمان لر تکلیف رسولو خبر پور کوشش آغا ولکی بلکہ دا آغنا دا دو آغا داغت دیر زیاد تے دا دا فرعونیت آغا تے سیوا دے زکا آغا خوبا وجل او دے وجنی نا دے خپل غلامان کئی دا سی اسباب والا پیدا کل دا سی وسائل والا پیدا کل چی ذہنی ارتداد آغے پا انسان کے روستے اگر کہ حقیقی طریقے سر نمڑ کئی پا معنوی طریقے سر مرگ آغا دا مسلمان راولی دغشان قسمہ قسم تکالیب اغا والا رسی دا اکبر الہ آبادی شیر دے وہ یوں قتل پہ بچوں کے وہ بدنام نہ ہوتا افسوس کہ فرعون نے کالج کی نسوجی مختلف ذرائی اغے والا دا ذہن دا اڑولو اغے والا راویخ کل ایخو مقصد دا نہ دے چی گنی دا تعلیم دا دنیا گنی دا بالکل غلط شے دے
د احسن الفتاوی کې د مفتی رشید احمد لدیانوی رحمه الله دا غنه تپوس شوه، بلکې دا سه وایا هغه خپل اولاد له نصیحت کوي، په نصیحت کې ولا خبر ادا کوي کہ اپنے اولاد کو اسکول اور کالج کی تعلیم سے اس طرح بچائیے جس طرح شیر یا بیڑیے سے بچایا جاتا ہے. خپل اولاد هغه مددی تعلیم نه داسې بچ کړي لکه سړی چې شیر مخ نه بچ کړي. خو بیا قیمتی خبره ورپسې کړي، وہی دنیاوی تعلیم مضر نہیں برا ماحول مہلک ہے. په دنیاوی تعلیم کې څه ضرر نشته، ماحول هغه د انسان هلاکونکی دی. خو تعلیمو کا خنا هو خدا حاصله که خو چې ستا ذهن هغه د مسلمانی، چې ستا ذهن کې دایي چې زه به په دې باندې پیدا هغه به زه مسلمان لرسوم، د اسلام او د مسلمان خدمت هغه به پې زه کومه. دې ځای کې هم الله پاک په دی باندې امتحانات هغې کړي دي چې یو په صورت هغه د تسلیط د فرعون کې و چې فرعون هغې پې څه کړی و، مسلط کړی و پې. د دې وجه نه ایسر التفاسیر کې وایي چې کله کله الله د یو حکم د وجه نه په خپلو بندگانو باندې په هغوی باندې امتحانات کوي، نو فلا یجوز الاعتراض علی الله تعالی، په الله باندې اعتراض جایز نه دی چې ګنې دا اولې هغه امتحان کوي او دا او دا نه. کله د امتحان د وجه نه د هغې فواید هغه ډېر زیات دي. علماء ذکر کوي دا به نه کوي چې ګنې ته به سوالم د امتحاناتو کې چې الله په ما باندې څه راوله، په ما باندې مصیبتونه راوله، تکلیفونه راوله، نه بلکې سل الله العافیه، د الله نه به د روغ صحت د روغ ژوند د هغې سوال هغه به د الله نه کوي. اللہ پاک فرمائی وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا. اللہ وی کلچ اچو مونگ پا تاسو بانی دریاب نو فَأَنْجَيْنَاكُمْ تاسو مخلاص کئی وَأَغْرَقْنَا غرق مکل آل فرعون فرعونیان وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ او تاسو ولکتل. اس ذکر دیزے کہ دا فرعون اگر آغلے دے نو د فرعون د هلاکت د دې هغه صورت او کیفیت څنګه نو زه وګوره سوره شعراء وګوره. آیت وګوره 3 اللہ پاک فرمائی فَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنِ اضْرِب بِّعَصَاكَ الْبَحْرَ فَانْفَلَقَ فَكَانَ كُلُّ فِرْقٍ كَالطَّوْدِ الْعَظِيمِ. اللہ وی مونگ وحیو کا موسیٰ علیہ السلام تا دا چو خپ اخپل امصابان البحر دریاب نو اوچاو دو دا دریاب فَكَانَ كُلُّ فِرْقٍ نشوا ہر یو عیسیٰ دا ابو سشوا کالطود العظیم پشان داغ غنڈیلوی. اللہ پاک کوئی دریاب مونگا موسیٰ علیہ السلام لحکمو کو چی تسو کدا دریاب پخپل امصابانے ہوا دا دریاب پمیس کے سشوا لار جوڑا شوا چی کم دا بر طرف نو برازی نو آگا پخپل زیبانے ادرے دے دا لان دے طرف آگا مدرے دے نور پا برابانے رازی. موسیٰ علیہ السلام اغلا اللہ نجات آئے والا ورکڑے او ہر چی فرعون و دا فرعون مرگریو چی موسیٰ علیہ السلام پا غلا ربان را پورے ہوتن و دی اغم پا دیر روان شوی دی او بیا چی دی میز لرا رسیدی نو اللہ ابول حکم اغی والا کڑا چی زوس پا دی بانی ورخوش شا و روان شا. زن خلق اغی دا سی تیر شوی دی چی اغی وی چی فرعون اغا ند حلاک شوی لکه دا اغین با شیخ القرآن رحمه اللہ دی با پیشکول محقق دوانی چی وی اغا وی چی فرعون اغا ند حلاک شوی
ځکه دې ځای کې وایي ذکر د آل د فرعون راغلی چې فرعونیان نور هلاک شوي خو فرعون هغه بچ شوی دی ځکه وایي قاعده دا ده چې فرعون دې ځای کې هغه د مضافله په ځای کې ذکر دی او کله چې حکم کیږي نو د حکم د مضافله هغه خالی عن الحکمی نو د هلاکت حکم هغه د آل سره لګي او د فرعون د هغې سره نه لګي وی حضرت شیخ رحمه الله بوي چې عجیبه محققو چې تلاوت د قرآن کریم هغه ولنو نصیب شوی که چېرې د تلاوت کړی او سوره بني اسرائیل له تللی نو دی به پوه شوی و چې صرف فرعونیان نه بلکې فرعون په خپله باندې هلاک شوی و زه وګوره سوره بني اسرائیل سورہ بنی اسرائیل آیت اگور یوسل درم اللہ پاک فرمائیں فَأَرَادَ أَن يَسْتَفِزَّهُم مِّنَ الْأَرْضِ فَأَغْرَقْنَاهُ وَمَن مَّعَهُ جَمِيعًا اللہ فرمائیں ارادو کا فرعون دا چې وشړي دی من الارض د ځمکې د مصر نه نو فاغرقناه الله وی مونږ دیم غرق ومن معه جميعا او هغه څوک چې هغه د سره وټول نو ټول په ټوله باندې الله هلاک کړي الله ذکر کوي فاغرقناه ما دې سکو هلاک کو دا شان وګوره سوره یونس وګوره اللہ پاک فرمائی سورہ بنی اسرائیل اگورا دا سورہ یونس 9 آیت تے اللہ پاک فرمائی وجاوزنا ببنی اسرائیل البحر فاتبعهم فرعون وجنودو اللہ وی پورے استلمون بنی اسرائیل پا دریاب نور پسیشول فرعونیان او لخکر دو بغیا و عدوا زیادے کا ان کے پا حق دا اللہ کی او زیادے کا ان کے پا حق دا بندگانو کے پا حق دا مخلوقاتو کے حتی اذا ادرکہ الغرقو تردی چی راگیر کو دل ڈوبے دو نبیاوی آمنتو انہو لا الہ الا اللذی آمنت به بنو اسرائیل وانا من المسلمین نوے پدی کے صدے پدی کی اغا ذکر بیا دا غد مدونو او د شدونو دے چې الله پاک سکړه دے هلاک کړه دے الله وی حتا اذا ادرکه الغرق تر دې چې گیر کو دل ډوبې دو نو ذکر د فرعون دا غد هلاکت امراغله نو دې ځکه کې الله فرمایي چې واغرقنا آل فرعون وانتم تنظرون غرق المنگ فرعونیان وانتم تنظرون تاسو ولکتل ایسا عجیب خوان کئی چې د انسان دشمن هغه هلاکیږي او دی ولګوري او چې بیا لاداسی چې د پخپل باندې دومره مظلومی چې بل د بچي مړ کئ دا شان په د باندې قسمه مظالم کئ د بیزتی او بے پردگی د زنانو کئ او د دومره کمزوري چې ایله غږ نشي کوله او بیا داسې کس هغه ولاړ یو دشمن هلاکیږي نو د خوشحالي هغه به څومره زیاتوي نو الله د دې وجنه دا په نعمت کې ذکر کئ چې واغرقنا آل فرعون وانتم تنظرون او تاسو ولکتل وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَى 40 لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِن بَعْدِهِ کله چې مونږ وعده وکړ د موسی علیه السلام سره د څلوېښتو شپو بیا ونیولو تاسو څخه ثم اتخذتم العجل الها بیا تاسو څخه ونیو په معبودیت سره من بعده پس د تلو د موسی علیه السلام نه وانتم ظالمون او وی تاسو ظالمان نو دې کې ذکر هغه د ظلم دی
اللہ وی تاسو مشرکان وی تاسو ظالمان وی اے وجہ صدا بوضعکم العبادت فی غیر محلہ بوضعکم العبادت فی غیر محلہ زکا چی تاسو عبادت اغا پا غیر محل کی خودو عبادت مناسب دا اللہ نو تاسو عبادت اغا دا شروع کو نو اے اللہ پاک ولس فرمائی چی ما سو کا دا والاصل کی اللہ پاک فرمائی چی عفو عن القتل داغی اغا احسان آول ذکر کئی خدا بطور تمہید ذکر کئی چی وَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لیلہ چکل موسیٰ علیہ السلام اغا کوئی تور للاڑو نو نا اہل شاگرد موسیٰ علیہ السلام سامیرے اغا پاتشو او اغا بیانو کو او خلقو لیوی جی تاسو سر دا فرعونیانو دا غی اغا کاری تاسو سر پاتی شوی دی او دا خو خاند دا دی استعمال تاسو لندخ نو اغی پی راغون کل دا غین ولسخی اغی ولا جوڑ کو او بیائی ولوی چی دا ستاسم الہ دی او دا الہ دا موسیٰ علیہ السلام دی اغیم عبادت دسخی اغی لسشوی اختشوی دی او اغی شروع کردی دا دی وجنو شیخ القرآن رحمہ اللہ بوی چی طالب امداخ کاری چی دا طول خو زمان مرگری دی موحدین دی شل کالب ولتا درس و تدریس اغب دی ولکڑی او کچری لوگوں نے تینا آخواش پین ویدئی بمسی چا بسکڑی گمراہ کڑی بی نو عقیدہ اغدی منگلا اللہ کلک نصیب کی چی دا چا دا بیانوننا او دا چا دا واز دا آغین زمون عقیدہ پاغی کے سفرق اغن رازی دیزے کی ذکر دا 40 لیلتن دا سلویخ تشپور آغلے اصل کی دا شپی اغد دیر شپی بیا وسر لسی واشوی دینو سلویخ شوی زا اگور سورہ اعراف اگورا آیت اگور یوسل دوسلویخ اللہ پاک فرمائی وَوَعَدْنَا مُوسَىٰ 30 لَيْلَةً وَأَتْمَمْنَاهَا بِعَشْرٍ اللہ فرمائی کڑی و منگو عدد موسیٰ علیہ السلام سرد دیر ششپو وَأَتْمَمْنَاهَا بِعَشْرٍ پورا کلل منگ دی لرپ لسو نور سرا نفتم میقات ربیہی 40 لیلہ پورا شو پیشی دا رب دا سلویخ تشپو اینو دا دین سلویخ شپی آغتنا برابر شوی اللہ وی موسیٰ علیہ السلام آغت شو کوئی تور لد پار دا ملاقات دا خپل رب تلدے نو ثم اتخذتم العجلہ بیا اونی ولو تاسوس خیپ خدای سرا پا معبودیت سرا نرستو اللہ فرمائی ثم عفونا عنکم من بعد ذالکا بیا معافیو کا منتاسل من بعد ذالک پس دینا لعلکم تشکرون کی دیشی چی تاسو قدرو کئی دا اللہ دا نعمت دا مانو مفتی مجتبا سیب کولا لعلکم تشکرون کی دیشی چی تاسو قدرو کئی دا اللہ دا نعمت اے اللہ دربانی دم را غٹ احسانو کو اللہ تاسو دا شرک نہ بچ کئی دا غرنگی دا کفریاتو نے بچ کئی نو اے لعلکم تشکرون کی دیشی چی تاسو قدر دا اللہ دا نعمتو کئی شکر اغل ویلے کی گی دا نعمت تخکارا کولولا چی پا جبا بانی نو جتا دا نعمت دا اغی بیانو کی او دا سی منگ ویلی دا ار یوشی شکر اغا دا اغشی پا منزل بانے دے سا مطلب لاس اللہ در کڑنو چی پا دی بانے تا دا اللہ کلام اغر آوالی سترگی در کڑی چی پا دی تا دا اللہ کلام اغا اولوالی خپی در کڑی نو چی پا دی بانے تا دین مراکز لا جہاد لا اغیل پی لڑشی دا شان اللہ دل جب در کڑی نو پا دی بانے بتسکے دا اللہ دا دین دا غی بیان بکے پا جب بانے بوے چی الحمدللہ
اللهم ما بی من نعمت او علی احد من خلقک فمنک. اے اللہ پما بانی چې د څومره انعامونه کړي، پما بانی چې د څومره احسانات کړي دغه شان زمانه علاوه چې پر ټول مخلوق دی کړي، نو فمنک هغه ستا د طرف نه دي. اے مطلب دا په خپل زړه باندې د منعم حقیقی دا هغه اغتراف بو کې، دا هغه سبو کې اعتراف بو کې، هغه بو منی په جبه باندې به د الله د توحید، د الله د دین، د الله د انعاماتو د هغې بیان بو کې. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. وَإِذْ آتَيْنَا کله چې ورکم موسی علیه السلام له کتاب، والفرقان او فرق کون کے کتاب په میز د حق او د باطل کې، لعلکم دې د پاره چې تاسو تهتدون په هدایت باندې شئ. اے دې کې الله فرمایي چې ما موسی علیہ السلام لور کو الکتابا دستور د ژوند تیرولو می ول ورک. دا دې نه الله پاک بل نعمت هغه ذکر کوي چې هغه اعطاء التورات ورکول د تورات دي. نو الله پاک وی دا در باندې ما احسانات هغه می در باندې وکړ، او دې الله ذکر د هدایت کړه چې لعلکم تهتدون. نو دې علماء فرمای چې د کتاب نه بغیر، د آسمانی وحی نه بغیر هدایت د انسان دا نشی راتله. دا ځان له خبره ده کله کله د کتاب او د پیغمبر د راتلو نه مخکې الله پاک ځنې خلق هغه له هدایت کړي، عقیده سما هغه ول نصیب کړي چې هغه د دور جاهلیت هغه مسلمانانو چې دا هغې نه د بعضې تذکره هغه الحمدلله شوې ده. نو دې الله ذکر د آسمانی کتاب د هغې د احسان کړی چې دا مې در باندې وحی او دا احسان دا مې تاسو له وکړو. الله پاک تورات موسی علیه السلام له د فرعونیانو د هلاکت نه پسې ولا ورکړی، دشمن هغه هلاک شو، تاسو یو آزاد قوم هغه وګرځېدئ. نو اوس د آزاد قوم د پاره د ژوند د تیرولو یو قانون، یو آیین، یو دستور ولا پکار دی. نو موسی علیه السلام ول د کوی تور نه قانون د الله، دستور د الله هغه ولا په شکل د تورات کې ولا راولېږه. د دې وجه نه میر صاحب الله دې قبر د رحمتونو نه ډک کړي، الله دې ولا مغفرت نصیب کړي. هغه به وي د الله د آسمانی کتاب نه بغیر ہدایت منتل ہدایت حاصل اول دا محال مطلق دی. مطلب بالکل دا نشی کی دے چستا پا جوان کی دے آسمانی کتاب، آسمانی قانون وحی دینی راغلی او تاکری بدلون اغراشی. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَامِ. کل چویل موسیٰ علیہ السلام خپل قوم تا یا قوم اے زما قوما انکم ظلمتم انفسکم باتخاذکم العجلام، یقیناً تاسو ظلم کړه په خپل ځانونو باندې په سبب د نیولو تاسو خیله په خدای سره. نو فتوبوا الی بارئکم، تاسو توبه وباسئ الی بارئکم هغه جوړون کی خپلتا. فقتلوا انفسکم، نو وجنی تاسو خپل ځانونه، نو اے توبه مو کوي او ځانونه مو وجنی. ذالکم خیر لکم، دا کارونه غوره دي ستاسو د پاره عند بارئکم پنیز درب ستاسو. نو فتاب علیکم، الله مهربانیو کا پتاسو. انه یقینا دا الله هو التواب الرحیم، دا اللہ دے توبہ قبل ان کے رحم کا ان کے. نو اے دیزینا اللہ پاک بل نعمت والا ذکر کئی چی عفو عن القتل، اللہ پاک تاسو دا قتل نسکی بچ کئی. اور رسو اللہ فرمائی انہو هو التواب الرحیم، یقیناً دا اللہ دے توبہ قبل ان کے اور رحم کا ان کے. نو دیر حکم اغد توبیو چی خپل زانون اغب مڑکوئی. دی وجه نزن علماء اغی دا ذکر کئی چیر دی اغی اولگی دل خپل زانونا داغی مڑکول آئی شورو کل. نو دیر کسان اغا پا اغی کی مڑشول
خو بیا ولا الله وی زئی ما تاسو له بخنه وکا او بس دا مې در باندې احسان وکړو مې بخلی. شیخ القرآن رحمه الله به وی که چېرې خلک مړه شول نو بیا د بخنې سمانه شوه نه، مطلب دا دی ودرېدل د دې دپاره چې ځان له څه ورکي سزا ورکي او یو بل هغه مړه کي. نو چې څنګه تورې اوچتې کړي نو الله پاک وله حکم د دې وکړو چې ما دله بخنه وکړه او زه ستاسو هغه کومه ګناه چې وه نو د هغې ګناه اوس په تاسو نشته. دې ځای کې ذکر هغه د انفس راغلی دی چې تاسو خپل ځانونه هغه څه کوي مړه کوي. تفسیر روح المانی هغه ذکر کوي چې مطلب د دې نه دا دی چې کومو کسانو هغه د سخی عبادت نه دی کړی نو هغه سره به توري او چې چا د سخی عبادت کړی نو هغه له به هغه تورې رابغی هغه به مړ کوي. نو دې ځای کې الله ذکر د توبې هغې وله کړی دی. د دې وجې نه توبه هغه خپل پکار دی چې انسان په خالص زړه سره الله له توبه وباسي. ځکه الله فرمایي انه هو التواب الرحیم، یقینا دا اللہ دے توبہ قبل ان کے رحم کو ان کے. اے توبہ وہی پا شریعت کے صلاح نو شریعت کے توبہ دی لوئی المعصیتو الندم علی معصیتی من حیث ہی معصیت مع عزم اللہ یعود الیہا اذا قدر علیہا. دغشان توبہ سلوئی الندم علی معصیتی من حیث ہی معصیت، گناہ باندې خپیمانتیا په دې نیت باندې کول چې ګنې دا مانه گناہ شوی دا مع عزم الله یعود الیها اذا قدر علیها، سرد داس قصد ورادینا چې کچری بیا مال الله وسرا کو نو زبدا کار نو کوما. او توبه چې دنو په دوه قسمه ده، یو توبه د انابت او یو توبه د استجابت ته. توبه د انابت سلو یادی لوی ان تخاف من الله من اجل قدرته علیکا، تدا اللہ نه د دې وجنه یریږي چې دا الله په ما باندې قدرت دی، دا الله په ما باندې طاقت دی، نو زب سکو ما با الله ونیسی. دویم توبه د استجابت تا هغه دی لوی ان تستحی من الله لقربه منکا، اے توی الله پاک هر وخت زما سره دی نو زه د الله پاک نا فرمانی نو کوما. ذکر اللہ پخپل فرمائی وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. نو اے دویم قسم توبہ د استجابت دا. دغه شانو گورا اللہ پاک پخپل صفتونو کی صفت د دیم ذکر کرے چې توبہ قبل اول اغت صفت د چا د محربان ذات تے. لکہ دیزے کہ چې اللہ پاک فرمائی انہو هو التواب الرحیم. دغه شانوم دا صورت وګورا آیت وګورا یوصل یو کم شپیتا بلکہ یوصل شپیتا آیت تے. اللہ پاک فرمائی الا الذین تابوا واصلحوا وبینوا فاولئک اتوب علیہم وانا التواب الرحیم. مگر آغا کسان چی توبے و باسلا اصلاح دخپل عملو کو بیانو کو فاولئک اتوب علیہم، دا کسان مہربانی بو کم زپدئی وانا التواب الرحیم، زیم توبہ قبل ان کے رحم کو ان کے. اے نو دیدے کم ذکر دا توبی اگر آگلے دغشان سورہ نساء اگورا چیدی کی ذکر دا دیدے اللہ وی توبہ قبل ان کے ذات اغزیما. سورہ نساء آیت اگور یوسلسم. اللہ پاک فرمائی وَمَن يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهَ يَجِدِ اللَّهَ غَفُورًا رَحِيمًا. آغا سوک چی عمل کو بد یا سیو کو ظلم کو پخپل زان
بیا بخنه غوښته د الله نه، نو یجد الله او بمومی الله بخنه کوونکې او رحم کوونکې. الله پاک به تواب او رحیم مومي، الله پاک به غفور او رحیم مومي. د دې وجنه د ابي موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ روایت کې راځي، هغه وی د الله نبی فرمایي ان الله عز وجل يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار. یقینا الله د شپې خپل لاسونه هغه خوار کړي لکه څنګه چې د الله سره مناسب ده. د صد پاره خوار کړي ليتوب مسيء النهار، دې د پاره چې د ورځې د چانه ګناونه شوي نو چاولو بخي. ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل، الله د ورځې خپل لاسونه هغه سکړي خوار کړي د دې د پاره کې د شپې چانه ګناه شوي نو چې هغه ولو بخم. حتی تطلع الشمس من مغربها، تر دې پورې چې نور هغه د مغرب نه راوخیږي. اے مطلب دا چې تر کومې پورې نور هغه د مغرب نه نه راختل نو تر هغه پورې الله پاک د خلقو ګناهونه هغه معاف کوي. دغه شان د مؤمنانو صفت هم داده، د انبیاءو صفت هم داره چې ای ود الله نه توبه غواړي. لکه دا رستو ګره 15 آیت تر بقره الله فرمایي وقلنا یا آدم اسكن انت وزوجك الجنه وكلا منها رغدا حيث شئتما. نو ای چې کله دین څه شوی دی لغزشت نشوی دی نو بیا رستو الله پاک نه سو غواړي معافي تنه غواړي چې الله ته په مونږ باندې سوکا ته مونږ له بخنه زمونږ د ګناونو کا. نو الله پاک فرمایي فتلقى آدم من ربه کلمات فتاب علیه. اے نو دا صفت د انبیاء ده چې هغه بم سکه توبه بد چانه غواړي د الله نه بغواړي. نو توبه او باصل الله لا دا په وخت باندې سدي یا ول پکار دي. نو الله پاک فرمایي وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرًا. کله چې ویل تاسو اے موسی علیہ الصلوۃ والسلام لن نؤمن لك ارگز مون تصدیق نکوستا حتی نر الله جهرا تر دې چې وینو مونږ الله ښکارا. نو فاخذتكم الصاعقه وانتم تنظرون، اونی ولی تاسو تندر وانتم تنظرون او وی تاسو حیران تنظرون حیران. چې کله د آمنه په صله کې لام راشي نو هغه په معنا د تصدیق راځي لکه دې ځای کې چې لن نؤمن لك، دا نه چې ګنې مونږ ایمان هغه نه راړو. دلته کې هغه په معنا د تصدیق باندې دی. لکه زه وګوره سوره یوسف وګوره آیت وګوره ولسم اللہ پاک فرمائی وجاؤوا اباهم عشاء یبکون، راغل د خپل پلار ل په وخت د ماسختن کې یبکون چې جړاګانې کولې. قالوا یا ابانا انا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا. اے زمون بابا جانا انا ذهبنا یقینا منقلو نستبقو چې د یو بل نمخ کې کېدو مسابقه مکولا مقابله مکولا. وترکنا یوسف عند متاعنا فاکله الذئب. نور سوی وما انت بمؤمن لنا، او نیت تصدیق کونکې لنا زمونږه، نیت یقین کونکې په مونږ باندې. نو دې ځای کې د ایمان په صله کې لام راغلی په معنا د تصدیق باندې. او دا انتهایی بی ادبی وا چې موسی علیه السلام کله الله سره هم کلام شو نو دی وی چې مونږه تراغه پورې ستا په خبره باندې یقین نه کوو چې ترکه مې مونږه الله ښکاره نه لیدلی. زه وګوره سوره نساء وګوره
آیت وګوره یو سل درې پنځوس. اللہ پاک فرمائی یسألک اہل الکتاب ان تنزل علیہم کتابا من السماء، غواړي تانا اہل کتاب دا چې ته راوړې دی لرا کتابا من السماء کتاب د برنا. فقد سألو دوی غختل کړیو د موسی علیہ الصلوۃ والسلام نا ډېر لوی د دین نو فقالو ارنا الله جهرا. فقالو اے دیزے کہ وکابل گرام رحمہ اللہ فقالو جہرتن دی بالکل پخکاروی چی ارن اللہ جہرا اخیمون لا اللہ خکارا. واللہ فاخذتهم الصاعقة بظلمهم، اللہ انہی والدی پتن دربانے بظلمهم پسبب دا بیدبی دی. اے بیدبی داوا چی پیغمبر لوی مونگ لا اللہ اخین ولبد منو. دغه شان د دې تذکرہ هغه په سوره اعراف کې مراغلی. وګوره سوره اعراف آیت وګوره یو سل پنځه پنځوس. اللہ پاک فرمائی واختار موسیٰ قومہ 70 رجلا لمیقاتنا، ورک موسیٰ دخپل قومنا اویا کسد پار زمون د ملاقات. ارگل چونی والدی زلزلی نو قال رب لو شئت اہلکتهم من قبل، اویل موسیٰ علیہ السلام اے رب زمونگا اے رب کچرتا غختنو دی بری حلاک کڑے و محکر دینا. اتوہلکنا بما فائے و ایائی او مالرا، اتوہلکنا بما فعل السفہاء مننا، آیا تمونگ حلاکے پا سبب داغ چی کئیے بے وقوف زمونگنا. نو دیزے کم دادی چی دی کلدا ویلی چی ارن اللہ جہرا، داغین پس اللہ پاک دی نیولی دی پا دی بان عذاب دخپل طرف روست دے. او د دې آیت لاندې شیخ عبدالجبار صاحب اللہ دی پہ عمر کی دی ولا اللہ برکت واچي، هغه وی د دې آیت لاندې تفسیر قرطبی رحمه الله غلی کلی چې اکثر مبتدعين داسې دي چې هغه په دنیا او په آخر کې د الله د دیدار داغې نه منکر دي چې دا نشته دی. د دې وجه نه چې کم په حق باندې کم سلفو دغه شان مخکینی علماو نو دا غي دا عقیده دی وی د الله د لیدو امکان په دنیا کې شته دی چې و دی لیدې شي، او په آخرت کې یقین د الله د لیدلو دی. وقوع به په آخرت کې راځي، امکان هغه په دنیا کې کېدل شي. نو دې کې دای سوي چې ارن الله جهرا او خیمون لا الله ښکارا. چې دای دا سوال کړي نو اللہ پاک فرمائی فاخذتکم الصاعقۃ وانتم تنظرون، او تاسو ولقتل. اے قرآن کریم کے نظر اغا پا گنو مانو بان رازی. زوگور قرآن کریم کے نظر اغا پا مانا دلیدلو دستر گو رازی. سورہ اعراف اگورا آیت وګوره یو سل درې څلوېښت. اللہ پاک فرمائی ولما جاء موسیٰ لمیقاتنا وکلمہ ربہ قال رب ارنی انظر الیک. اے اللہ اخیمال ذات ستا چیزو گورم تالا. قال لن ترانی ولكن انظر الى الجبل، اللہ ولوی تہرگز مانشی لی دے لیکن اگور دے غرلا. نو کدے پخپل زے پاتش نظر دے چی بیا بتماوینے. او انشاءاللہ کو وقت بیائی نو دیزے کی بیا غفرکو نکو چا غیم سوال دا اللہ دلی دو کڑے، او دیزے کی چا ابراہیم علیہ السلام بلکہ موسیٰ علیہ السلام اغم کڑے دے خدا آغا او دا دی پا سوال پاگی کے فرق دے. دی دا سوال
هغه یو قسمه د انکار او د بی ادبی په نیت کو او دا هغه سوال هغه د شوق د وجه نه، ان شاء الله بیا به باس آلتو کو. نو الله پاک فرمایي فاخذتكم الصاعقه وانتم تنظرون. نو داو نظر په معنا د سبانه د لیدلو باندې د سترګو لیدل، زدوی مګوره نظر په معنا د سوچ او د فکر. دغه سوره اعراف وګوره، آیت وګوره 115. اللہ پاک فرمائی اولم ينظروا في ملكوت السماوات والارض وما خلق اللہ من شيء. آیا دی نگوری دی سوچ او فکر نکی فی ملکوت السماوات پا سلطنت دا اسمانون او دزمکا کے پا دلائل دا اسمانون او دزمکا کے. نو دی دے کہ نظر آغا پا ماند سوچ بانے دے. او مبتی مجتبا سے بدلتا قائدہ وی چکل دا نظر د نادوارا د آغی پا سیلکی فی راشی نو آغا بی آل تک اکثر پا مانا د سبانی د سوچ فکر او د تدبر بانی. زدغ شانو گو رکل نظر آغا پا مانا د سرازی بلکہ دیزے کہ علماء فرمائی چی کل نظر آغا پا مانا د حیرانتیا بانے رازی. لکہ اللہ فرمائی وَأَنْتُمْ تَنظُرُونَ اغیوی وَأَنْتُمْ تَتَحَيَّرُونَ تاسو پا حیرانتیا و سر ولاڑ وی تاسو حیران وی اونی وی تاسو تندر وی تاسو حیران. ثم بعثناکم من بعد موتکم داو صلی اللہ پاک پہ نعمت ذکر کئی حیات بعد الممات. اللہ وی ثم بعثناکم بیا مونگ راپور تکی تاسو من بعد موتکم پس دا مرگ تاسونا لعلکم تشکرون دید پارا چی تاسو شکر ادا کئی دا اللہ دا نعمتنو. نو دا پہ اللہ پاک دا نعمت دا آغی ذکر والا کڑے او دا آغا خاص کسانو چی دا آغی دا پارا دریزل جون او دریزل مرگ دا آغی لثابت تے. قرآن کریم کی نور زیونو کم ذکر آغا دا احیاء الاموات دا حیات بعد الممات دا غیر آغلے دے. ہم پا دی صورت کی پینزکرت ذکر آغا دا حیات بعد الممات دا غیر آغلے چی یو آغا دا زیر ثم بعثناکم من بعد موتکم. دویم زدغ شان اگورا آیت اگورا دریویا اللہ پاک فرمائی فَقُلْنَا اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا كَذَلِكَ يُحْيِي اللَّهُ الْمَوْتَى وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. پشاند دے احیاوانی یحیی اللہ الموتى پشاند جوندی کولو دی مڑی اللہ بجوندی کی مڑی. وَيُرِيكُمْ خیتاسو لخبل احکامات دید پارچ تاسو دا عقل نکار والی. زدہ شانو گورا آیتو گورا 233. اللہ پاک فرمائی الم تر الی الذین خرجوا من دیارہم آیا تا سوچ نہ دے کڑے آغا کسانو لچ اوتل دخفل کوروننا وهم الوف حضر الموت او دی پزرگونو دا یری دا مرگنا. فقال لهم اللہ موتو اویل دی لرا اللہ موتو مڑشی ثم احیاهم بیا اللہ دی جواندی کل. نو دیزے کم ذکر دا حیات بعد الممات راغلے. دغشان ورپسی اگورا آیت 201 شپیتا بیان دا عزیر علیہ السلام او کالذی مر علی قریت وہی خاویت علی عروشها قال انا یحیی هذه اللہ بعد موتها. نوے رستو گرا فاماتہ اللہ مئت عام ثم بعثا پس منو ساتلو اللہ دل رسل کالنو ثم بعثا
بیا الله را پورته کو. نو دې ځکه ذکر د حیات بعد الممات راغله. ورپسیت کی وګوره واذ قال ابراهیم رب ارنی کیف تحیی الموتى، کله چې ویل ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام رب رب زما ارنی خیمال کیف تحیی الموتى، چې څنګه به ژوندۍ کې مړي. قال ویل الله اولم تؤمن، اے نستا یقین نشتا، آیا یقین نشتستا؟ قال بلا ولکن لیطمئن قلبی، ویل دی ابراہیم علیہ السلام اولینا ولیکن لیطمئن قلبی، لیکن دی دا پارا چی مطمئن شی زړه زما، چی ایمان زما زیاد شی، دا شان چی علم کی می زیادت شی. قال فخذ اربعة من الطير، اللہ ولوی اونی و سلور مارغان، فسرهن سلور دا مارغانونا سلور قسم مارغان، فسرهن الیکن عادت کدیل ردزان سرا. ثم جعل على كل جبل باقید پار یو غرد دین عیسیٰ، ثم ادعوهن یاتینک سایا، بیا دی لاواز کونو دی برازی تالا پا دوبانے. نو دی دیکم ذکر دا حیات دے پس دا مرگا. اللہ پاک فرمائی وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى. دا اللہ پاک بل نعمت پا دی بانے ذکر کئی، او پا دی آیت کی ذکر دا دو نعمتون دے، یو تدلیل الغمام، دویم انزال المن والسلوى. اللہ پی وریز پی سورے کو او دغه شانه وې دی موسی علیه السلام لوي چې دا خدا سے مقام دې ته مونږ د ګرمۍ او د لوګي نه مړ کې. نو الله پاک په وریز را وستا او دغه شان د خوراک د پاره ول من او سلوا هغه ول رولېګل. وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ، سورہ کمون پتا سبحان وریز وَأَنزَلْنَا رَاولیگمون پتا سو المن والسلوى تورنجبین و مرزان. کلو خری من طیبات ما د پاک آغن رزقناکم چی مونگ در رزق در کڑتا سلام. وما ظلمونا نقصان نو کڑ دیز مونگا ولیکن کانو لیکن ادی انفسهم یظلمون، فخپل زانونو بانی ظلم کون کی، اے دخپل حق کمی کون کی، خپل حق کی کمی کولو. اللہ وی دی نقصان نو کڑ دیز مونگا، مونگ لے سکسم نقصان نشورا رسولے. دیده که ذکر دا من او دا سلوار آگلے، دا آغا شیل ویلے کیگی او آغا نعمت لویلے کیگی چی آغا تابانے اللہ پاک احساننو کی، بغیر دا سستا دا مشقت دا، بغیر دا ستا دا کڑاونا. ذلک اگورا سورہ آل عمران اگورا چی اللہ تذکرہ کئی دا خپل پیغمبر. آیت اگورا یوسل سلور شپیتا. اللہ پاک فرمائی لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، تحقیق سر احسان کرے اللہ پا مومنانو کلے چراولی کو پدئی کے پیغمبر من انفسہم دا کورنی دا دینا. نو دیدے کم لفظ دا من راغلے او دا آغا احسان لوئی چی پاغی کی دا انسان سا مشقت نی سا کڑاو نی. نو دیدے کم اللہ وی وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامِ. اس دیدے علماء وی چی دا وریز یاغا دم رسور نی او کویم نو سا عارضی سوری سا وقت پوری سوری. ندیو جنا علامہ ابن جوزی رحمہ اللہ اگر پخپل کتاب اخبار الحمقاء والمغفلین پائی کی دا خبر کڑی دا بیوقوف دا غی واقعات اغی ذکر کڑی. نو یو پاکی دا ذکر کڑی و یو کماکل سڑیو نو اگر او لگی دو وی پیسی خاقی کی، نو بل وقت گرزی او خپلی پیسی اغا نمونی چاولوی ولی تا کم زی خاقی کڑی و یر با دا سوری لاند میں خاقی کڑی منو د سوری او د وریز د لاندې مې سکړې وي خخې کړې وي. نو وریز هغه عارضی هغه دایمي ني، خو دې دی چې الله دا په نعمت سره ذکر کړي. نو الله وایي چې دا وریزه دا په ما د سوری د وجې نه راوستې وه، یعنی الله وایي
غرض زما د وریځ راوستون هغه سور کولو پدای نو چې الله په بیا چاله سور ورکای نو بس هغه ورکای هغه صد قادر ذات ته د دې وجنا غم دا ارغه شیله وای چې هغه په انسان باندې پټواله راولي او پټ شیله سویل کیږي غم هغه ول ویل کیږي زه وګورم سورہ یونس وګورا سورہ یونس لسم سورت دے آیت وګورا یو یا اللہ پاک فرمائی وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ نُوحٍ اذ قال لقومه یا قوم ان کان کبر علیکم مقامی ولپدی خبر د نوح علیہ الصلوۃ والسلام اذ قال لقومه کله چې خپل قوم تا یا قوم زما قوما ان کان کبر علیکم مقامی وتذکیری کچری بد لگی پتاسو مقامی اگد پاتے کېدل زما پتاسو کې وتذکیر او پندر کول زما تاسو لا بیاات الله پایاتن د الله نفعل الله توکلتو فالله باندې اعتماد کوم فاجمعوا امرکم وشرکاءکم اتفاق کوي امرکم پخپل کار باندې پکار استاسو وشرکاءکم او امداد را مدد کوي غفل مددگاران ثم لا يكن امركم عليكم غما بیان دی وکار استاسو پتا سو باندې پټو اے نو دې کې غم هغه په معنا د پټوالی راغله ده دا شان شیخ القرآن رحمه الله هغه بد دی آیت نه پسوي چې یکلم واحد قوما عطاشا على دمه هغه چا سره خبرې کوي چې هغه ټول قوم هغه د وینو تګې ده داغه د وینو سکلو داغي په انتظار دی او ډیر الګي نو ډیر په بهادرۍ سره داغي سره سکه خطاب هغه وسره شروع کړی دی نو دې ځکه الله فرمایي وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَىٰ الله وی راولې کوم پتاسو المن والسلوى بے کڑا و خوراک تورن جبین و مړزان الله وی ما در باندې بے کڑا و خوراک راولېګ ابن کثیر رحمه الله اغم دا ذکر کړی چې والله علم خو دینه مراد ارغه نعمت ته کاغه د خوراک نه ده کده سکاک نه ده یا کده نور هر قسمه سيزونو نه ده و چې هغه بغیر د انسان د عمل او د استومانۍ نه حاصل شینو هغه لمن او سلوا دا ول ویل کیږي دې کې الله پاک فرمایي کلوا من طیبات ما رزقناکم خورید پاکا غنا رزقناکم چې مونږ تاسو له رزق درکړې اے الله پاک یو قانون ذکر کړي هغه دا کله چې قران کریم مونږ له د ماضی او واقعا ذکر کوي او هغه مونږ له په صيغه د ماضی باندې ذکر کوي یا د امر یا د نهي باندې ذکر کوي نو د مقام مناسب پاغه کې قال یا یقال یا قل داسې الفاظ هغه مقدري نو دې ځکه مل الفاظ هغه سړي مقدر دي چې قل کلوا من طیبات ما رزقناکم هو یا خرید پاک غنا رزقناکم چې مونږ تاسو له رزق درکړې او بیا وی و ما ظلمونا نقصان نو کړه دای زمونږه ای و ما نقصونا دای نقصان نو کړه زمونږه او ظلم هغه په معنا د نقصان باندې راځي لکه زه وګوره سوره کهف وګوره سورہ کہف وګورا آیت 3 اللہ پاک فرمائی کلتل جنتین آتت اکلها دغه دو باغونا دغه دواړو باغونو ورکول خپل میوه ولم تظلم منه شیئا
کمه نقول د دین شیئا د ذره برابر نو دې کې ظلم په معنا د کمی باندې اللہ پاک فرمائی وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا کله چویل مونگا ادخلوا هذه القرية داخل شیدی کلیتا فکلوا نخری منها ددین حیث شیتم چرت چمخوخی رغدا فپراخی سرا وادخلوا الباب سجدا داخل شی دروازه د بیت المقدس تا سجدا تابدار د الله وقولوا ای حطوة کلمه د معفی نغفر لكم خطاياكم بخنه بو کو تاسو له ګناہوں استاسو او بخو تاسو له ګناہوں استاسو وسندید المحسنین او زیاد بکم اجر د نیکی کونکو دې کې خو یو دا ودخول الباب سجدا داخل شي دروازې د بیت المقدس لنو سجدا د دین د سجدي معنا هغه نشي غشته ځکه د سجدي په حالت کې انسان آغا یوزیل داخلی دل دغا رنگت دل آغا ولا نشی کولے نه بلکې دین مراد آغا تابداری دا چې په تابداری سره تاسو دیل سشی آغا ور داخل شي بل دې کې الله پاک دیلا لفظ د حطوتن آغا ولا ویلے چې داخلی گئی نوزان سره دا وای چې حطوتن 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 معنی حط عنا ذنوبنا اللہ تزمون نزمون گناہونا ختم کا یاد حطوة معنی زن علماء کئی چی لا الہ الا اللہ مطلب د دین دا کلمہ دا مافی پا ذکر اذکار پا غیبان سشی ور داخل شی خدای دا اللہ پا کلام کی تبدیلی غیر آوستا نو دلتا ذکر دیل دا اولنی عذاب ولکی چی نزول العذاب بسبب تبدیل القول اللہ پہ عذاب رولی کو دی وجنا چه قول دا اللہ غی بدل کو نو دی بدا حطوتن پزی بدا حنطوتن وی چه مونگ لخصا پکار دی غنم را لپکار دی اور بشر را لپکار دی نو تبدیلی پا حکم دا اللہ پا الفاظ دا اللہ کی راوستا دا دی وجنا دا ابو بکر جساس رحمہ اللہ کول دے آغا وی چدا کم سیزونه چې دینو یحتج بها فيما ورد من التوقيف بالاذكار والاموال بانه غیر جائز تغييرها ولا تبديلها کم د شریعت چې کم اوراد او اذکار دي نو هغه توقیفی دي پاغي کې د خپل ځان نه زیادت کول هغه صحیح نه دي هغه جایز نه دي د دلته د یو حرف داغي زیادت کړي نو الله پاک سزا هغه ولر علی غلی دا د یو حرف زیادت کړه چې حنطوتن د دې وجه نه وای چې میں څنګه راضی میں دعا کہتا رہا وہ دغا لکھتا رہا دا سے راضی چې ما به دعا وی او هغه به دغا لیکلا نو په یو لفظ سره د دعا داغې نه دغا جوړیږي او دغه شان ایک ہی نقطے نے مجھے محرم سے مجرم کر دیا د یوی نقطې د وجه نه زده محرم نه مجرم هغه معنی جوړ شو فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم واغستاغ کسانو ظلمو چی ظلم کڑو قولا وینا غیر الذي بغیر داغن قیل لهم چی ویل شوی ودیلا فانزلنا على الذين ظلموا راولی گمونگا على الذين پاغ کسانو بانی ظلمو چی ظلم کڑو رجزن آفت من السماء دبرنا بما پا سبب دا کانو یفسکون چودئی چی دی ما تول حکمون دا اللہ قرآن کریم اغداوی چی وینا اغدی لشوی و د سوا لشوی و چی تاسو لفظ دا حطوتن اغوائی نو اللہ وی دی اغوینا سکا اغی بدلکا و دی دا کہ لفظ دا غیر اغر اغلی دا چی غیر اللذی علاوہ دا آغینا یعنی بدلونه دا آغی کلمه اونو کو چی کم دی لویل شوی بدلونه دا آغی کلمه نا علاوه دا بلی کلمه اوکو نو دا آغین علماء آغا جواب کئی کتا سوائی وی اصل اعتراض دادے چی دا اللہ دا طرف نا چی دی لکم خبر شوی وا کم کلمه ولویل شوی وا نو دا خو پاغی کی بدلون را نغی نو دی بانی گناہ اغم پاتے نشوا نو علماء آغا دا دی جواب کئی
چې دې کې دا بدل چې دا په معنا د قال باندې دی چې فقال الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم نو پس او هغه کسانو چې ظلم کړي وینا علاوه د هغه نه چې دی ویل شوی وا نو بدل په معنا د قال یا بدل په معنا د اخذ چې فاخذ الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم واغستاغه کسانو چې ظلم کړي وینا علاوه د هغه نه چې دی ویل شوی وا یا دریم دا چې فبدل الذين پس بدل کاغه کسانو چې ظلم کړو قولا وینا غیر الذي اي وقالوا قولا غیر الذي وی دی وینا علاوه د هغه نه چې دی ویل شوی وا یا فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي اي ظلموا قولا بقول غير الذي بدل کا پاغ وینا باندې چې کوم دی ویل شوی وا الله وی فانزلنا على الذين ظلموا راولی کوم پاغ کسانو باندې چې ظلم کړي ورجزن عذاب من السماء برنا بما كانوا يفسقون فسبب دا چې دای ماتول حکمونه د الله لک سات صبر کوز پر مخ باندې لګل پاچو ما دا راځو